د خان زوی ده مدرسې چې سبق وایي د خان زوی ده خو ملا ورنه جوړېږي د خان زوی ده مدرسې چې سبق وایي د خان زوی ده خو ملا ورنه جوړېږي او دا سړی چې له دوزخ راووت شه ده جنتي به چېرته بیا ورنه جوړېږي دا سړی چې له دوزخ راووت شه ده جنتي به چېرته بیا ورنه جوړېږي او له بلا چېرته انسان جوړ سلی نه ده خو انسان ده چې بلا ورنه جوړېږي یو څو شعرونه دي چې کم قاتل د هر ارمان و تر یو حد پورې کم قاتل د هر ارمان و تر یو حد پورې هغه څوک بیا را باندې ګران و تر یو حد پورې او زما د زړه بجلی ټوله په رکیب یوړله یار مې په خوی د پاکستان و تر یو حد پورې زما د زړه بجلی ټوله په رکیب یوړله یار مې په خوی د پاکستان و تر یو حد پورې او چې اضطراب د محبت چه حالات خاورې سه چه اضطراب د محبت چه حالات خاورې سه ګنې دا زړه زما سندان و تر یو حد پورې او اوښکې سلګۍ د امن غم او له یارانو ګیلې اوښکې سلګۍ د امن غم او له یارانو ګیلې پوره د ژوند زما سامان و تر یو حد پورې او د وصل شپه وه خبر نه یم چې په ځمکې نه وم که راټیټ شوی به اسمان و تر یو حد پورې د وصل شپه وه خبر نه یم چې په ځمکې نه وم که راټیټ شوی به اسمان و تر یو حد پورې او زما غزل چې نکات واورېدو نو ویې ویل زما غزل چې نکات واورېدو نو ویې ویل دا هم وړوکی احمد جان و تر یو حد پورې زما غزل چې نکات واورېدو نو ویې ویل دا هم وړوکی احمد جان و تر یو حد پورې او هر یو شاعر هم د مروتو د ادب عظمته چوک باسین و چوک کاروان و تر یو حد پورې یو څو شعرونه که اجازه دي وی وایا که نه یا محبت ته کله مال ونای جوړ که په تس لاس خو مې له تا نه لالای جوړ که اوشي به ډکه دا دنیا له سړیتوب نه یو رقیب نه که خدای چیرې سړی جوړ که چې الفاظ د غداري له خولې را باسم لکه شخوند د زرداري له خولې را باسم او له تنکیس به د نکات خاورې آزاد سه چې هر شعر معیاري له خولې را باسه او د پښتو ژوندون د کلي سرمایه ده دا کیسه د یوه شاعري له خولې را باسم د پښتو ژوندون د کلي سرمایه ده دا کیسه د یوه خاري له خولې را باسه او په ضمیر میں شیخ بدین خدای را پریوزی په ضمیر میں شیخ بدین خدای را پریوزی زه چې غږ د نوکري له خولې را باسه که کمزور یم خو کم ظرف نه یم عظمته خپل حق به د زمري له خولې را باسم